بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، التفسير بدي مبارك مجلسونك من قبل سورة البقرة كليجاو أو سورة البقرة كي يو نبي يأي كان من نمبر آيات ترسيدري أو بدي آخرين آياتون كي تذكرم دا بني إسرائيل روانوا دا غوية غا دوكي دراكي أو دا غوية غا حلي أو دا غوية غا بحاني دا إيمان دا نرولو قرآن دا نمنلو دا پیغمبر دا نمنلو الله سبحانه وتعالى امداغي خبره كوانا مخيطة خبرم داغوية دا يارا روانا خبرم داغوية دا وليك الله سبحانه وتعالى وي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد جاءكم موسى بالبينات او یقینا تاسو تراغلو موسی علیہ السلام بخکارا دلیلونو دلی تفصیل با انشاءاللہ رازی پا دی دو آیتونو که اللہ غب مخکینه مضمون پورا واپس روڑی نو اللہ وی جی ما موسی علیہ السلام در لگلو تاسو تا اغل مخکارا دلیلونو معجزی ورکڑی خکارا احکام ثم اتخذتم العجل من بعده بياتاسو ونوسخي بعبادت سرا ورستو دا تقد موسى عليه السلام نار موسى عليه السلام چرت تلو كوي تورت دا واقع مخي تيرشو ما تستيقن اغا مزمون اللبيا وپس رولي وأنتم ظالمون او تاسو ظلم كون كوي الشرك والسر خبر مخي تير الشير وإذ أخذنا ميثاقكم أو كلت من جواغستا مزبوط وعدستا سنا ورفعنا فوقكم الطور أو شتكم من جابتا سود باستور غر ده خبر مخي تير الشير خذوا ما آتيناكم بقوة أوي منغا ونسيدا كتاب چدر كرد منغا تاسو تا بطاقت سرا ما آتيناكم آغسا چدر كرد منغا تاسو تا هذا كتاب دي تورات بقوة بطاقت سرا دا مخي ترشوه لجي مطلب سره عمل سرا واسمعوا أواري عمل او واوري واوري مطلعين قبولي كي واوري بقبله لسرا دا وريدو على فايده چه انسان خبره قبوله كي او تشا وريده داخو فايده بريده بلکه ولته ده تنقصان جوڑه نقصان با دیسه جوڑه چه حجت تمانه قائم شو نو دي خلق دیسه چه اغوی تشا وري با یو غوگی وري و بلی و باسي او اللہ دا مؤمنان و شان ذکر کرده الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه مؤمنان چه خبر غوری بیتا بیداری کی عمل بی کی دوی تم اللہ ہوئی چه دا کتاب والی عمل بی کوئی ویوری قالو یاوی سمعنا وعصینا منگو وورید ومنگینا فرمانی کو منگو وورید ومنوینا وزدلتا یا خودوی پاٹیم دا خبر اکڑا چی پا سجدہ بانی پریو تو زمانگے منو ورس زمانے کی بے دو چی منگے نمنو یا اللہ دلتا خبر ذکر کر چی دو یا سمیعنا منگو آورے دا پاٹیم خبر ختم کر ورس تسوی وعصینا نیمن تکی چالتا پاٹیم پی تور غر اللہ رو چتکو و دا غیری ندویا کتاب او منو بے ورس تو نمنو او یا اللہ دا غوی حال بینی
چې دوی خو په خوله دا ووایي چې موږ واورېده خو د حال نه ښکاره وه چې دوی څه وایي موږ یې نه منو. لکه یو سړی یو مؤمن یو مسلمان تاته یو مسله بیان کړي مخامخې تاته ما ومنله حالاتو نه داسې ښکاري چې دی دا مسله دا خبره زما نه مني. نو دوی خو دا ووایي موسی علیه السلام ته چې موږ تورات منو زه صحیح ده موږ ومنله. الله وایي د حالاتو نه ښکارېده چې دوی څه وایي نه یې منو. وجه یې دا وه وأشربوا في قلوبهم العجل أو ننوتوا بزرن دويك محبة دسخي بكفرهم بسبب دا كفر دوي. وأشربوا سكوتوي شرب سكوتوي يعني يوشي دبل سيشرا قد ورشي تبيلتوني مشكلي ديت إشراب وي باربيكي. نو د سخی دا محبت د دوی په زړونو کې د زړه په دې غوښه کې د زړه په دې رګونو کې په دې وینه کې ګډوډ شی د هغې وته ګرانو. نو دلته دا فایده یې د ساتئ چې کله دې هم د چا سره تعلق جوړ شو که د الله سره دې تعلق جوړ شو او که د غیر الله سره دې تعلق جوړ شو خو دا محبت به ستا د زړه دې کومې ته کوزیږي او به وته ګرانی. ډېر به ته بس مباحثې کړي ډېر خلک به دې پوه کړي چې هغه به قبر پرسي شرکیه کارونه به کوي ستا دې خبرې د هغه غاړه نه ږدي پوره ځکه چې د هغه په زړه کې دغه خبرو ځای نیولی. او الله څه ناشنا تعبیر وکړو واشربوا یعنی څکولی شی و د هغوی په زړونو کې محبت ده څخي ده ګډ وړ شی و د هغې وته ګرانی. او دیز کی بلا فائدہ دا دین دا ثابت شوا چی دا زلد دا پارا لازم یو محبتی چی آگا دا زلد سر گڑ وڈ کی مت دا خپل زلد دا پارا دا اللہ آگا محبت غورک چی دا اللہ سبحانہ وتعالی سر محبت آگستا دا زلد پا دی غوخ کی و پا دی وینا کی واقعی گلش دا غینا بی اوزینا. رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبره کړې وو چې زه خلیل نیسم نو څوک به خلیل ونیسم ابو بکر صدیق خلیل اعلی درجه ده په محبت کې خو زه نه وم ولې دغسې کې څوک وو دلته محبت د الله سره نو د الله سره محبت دومره وو چې په دغسې کې د ابو بکر صدیق رضی الله زه نه وم. داسې د مؤمن زړه چې د هغه د زړه الله سره د محبت نه ډکي. دلته بله فایده عوام چې کوم پکې جاهلي هغوی دا خبره اکثر کوي وي الله زما په زړه کې دی او دا خبره غلطه ده قصدن عمدن چې څوک وي د ایمان نه پکې ووتی شي د الله ځای د زړه نه دی الله ستا په زړه کې خو نه اوسیږي. حدیث وایي د الله سره محبت زما په زړه کې دی. تاسو به اورېدلي د بعض جاهلان دا خبره کوي د ډېرې مینې نه دا خبره وکړي دا نه چې داسې دښمني ده د الله سره الله خو وایي زموږ په زړونو کې دی نو دا غلطه خبره الله ستا په زړه کې نه دی الله په عرش د پاسه دی. حدیث وایي چې د الله سره محبت هغه په زړه کې دی زما الله سبحانه وتعالی دا محبت نه زموږ د زړونو ډک کړي. قل تورته وایا بئس ما يأمركم به إيمانكم بدها غسا چه حكم در كي تاسو تا إيمان ستاسو يا چه حكم در كي تاسو تا پا غسر إيمان ستاسو ده بيا سي إيمان شو چه تا تا ده بد كارون أمر كي يعني يهود تا ده خبره إن كنتم مؤمنين كي تسو إيمان لرنكي قلت ورتوايا إن كانت لكم الدار الآخرة كچرت إستاسو دبار كور داخرة عند الله بنزد الله خالصة من دون الناس
سوچا سوا د نور خلقنا دي ذکر صلی اللہ سبحانه وتعالی دی یهود بل خبر رد کی دی بدا خبر کولا چی نحن ابناء الله و احباو مخد اللہ زمنی و اللہ محبوب ترین مخلوق وی من گئی دا دعوی بے کولی او جنت ام زمن گئی بل ہی سوک پہ اس دین ندے سوائی دی یهودیت نچی دا وی صحیح دین دے هم دا خلق دی کسی دی آخرت خاص زمن گره دار الاخره کور دا آخرت نمراد سره آخرت نو آخرت زمن گره مطلب جنت زمن گره جنت صرف زمن به عیسی کی رسی و دوی سره که ته مناظرې کوې او ورته وایې چې کتاب رواله او دا رواله او دغه رواله خبره اوږده شو او مني ځکه دا زدیان خلک دي مخکې خبرې تیرې شو خو رب العالمین پسې ناشنا رد کوي او مختصر خبره الله ته حقیقت د دوی معلوم دی نو ځکه دا خبره وکړه اے پیغمبر ووایه دوی ته که چېرته یي آخرت خالص ستاسو دپاره سوچه ستاسو دپاره او دا جنت صرف تاسو ته میلاویږي فتمنوا الموت نو تاسو ارزو د مرګ وکئ یا غوښتنه د مرګ وکئ إن كنتم صادقين كي تسورشتني سيد رازي او بوزو دي داگي تاو طول بدا سوالو كي جيال لا منك كم درو جند ناغسا كي آغا ملك دي تا مباحلو بارا بيك وفي سورة الجمعة كم دي سيتوني يقول يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس ای یهودیانو که تاسو دا گمان کوئی چې صرف د الله ملګري تاسو یو نور څوک نشتی فتمنوا الموت رازی دا مرګ غواړو دا ډېره ناشنا طریقه ده کنه حق به حق شي باطل باطل شي په لږ وخت کې اوږدو خبرو ته ضرورت دی فتمنوا الموت رازی رسول الله صلی الله د نجران نصارا چې په شکل راغلي وو نو الله ما ایتونه نازل کړو چې دوی سره مباهله وکړه تاسو چې کومې خبرې کوئ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره ډېر اوږد بحث وکړو د عیسی علیه السلام په باره کې سورة العمران کې به انشاءالله راشي نو په آخره کې ورته بیا الله ایتونه نازل کړي ورته ووایه چې تاسو خپل زامن راوباسئ مونږ به راوباسو تاسو خپلې ښځې مونږ به خپلې ښځې تاسو په خپله مونږ په خپله دې میدان ته وزوره ده او دا سوال به وکړو چې یا الله په مونږ کې څوک دروغجن وي هغه تباه او برباد کړي او یا الله ستا لعنت دي په دروغجنو باندې ناغول ارو پت شو دی خبری تی غاره که نخواده او دا بخپلم پتاو چه من درو جنیو زکر جی کم سلی رشتی نی دتا جی سق قسمت چیلنج ورکی دی قابلی و سمانگی الحمدلله دا قرآن منو و دی من زمانگی ایمان دی کسو کرا تا دوی چی رازم و باحل اکو دوی نا زمان کتاب پا حق دی مموی نا قرآن پا حق دی وی رازم و باحل یو پیرنی یو لاک پیری دی سرم و باحل اکو یو لاک پیری زکه چې زما یقین دی چې دا خبرې د چا دي دا د رب العالمین دي او چې کوم شکی دی هغه به خوا دې خوا کېږي نو الله وایي اوږدې خبرې ورسره مه کوو خو لنډه ورته ووایه راځئ مباهله کو مرګ وغواړئ کنه الله بیا څه وایي ولن یتمنو او هېڅ چېرې دوی ارزو د مرګ نه کوي یا غوښتنه د مرګ نه کوي ابدا همیشه د پر هیڅ چری نشی کول او ابدا ټکه اوس لبی زیتی راوړو همیشه د پر ولی یتمنوه ابدا وجه صدا بما قدمت ایدیهم و سبب دا غعملونو چی مخکی لیگلی دلا سنو دا دوی خپل ځان خو ته معلوم دی کنه چې من کم ظلمونه کړي د پیغمبرانو سره د وحي خلاف چې موږ سکارونه کړي ټول ته معلوم دي نو د دې د لاسه دوی مرګ نشي طلب کولی نو په دې کې بیا یو فایده او حکمت هغه ده چې دا خبره دلیل دی په دې باندې چې دا هغه انسان د مرګ سره نه لګي او د مرګ نه یېرېږي چې د هغه داسې ګناهونه چې دې ته یېرېږي کله کوم انسان ګناهونه ډیر کې خپل حقیقت و ته معلومي
دبانی چې د مرګ د نوم ولګینې دی ویری لکه زمون په شان کمزور انسان سار ما خام موږ ګناونو کې پراته مې چې څوک راته د مرګ تذکره وکړي نو به سوچ مې دې ته راشي چې څه به کوو څه به نه کوو الله له به څه جواب ورکوو او چې لا په دې درجه کې هم دا ښه دی چې الله له به څه جواب ورکوو بس په دې درجه کې دي چې هغوی د مرګ نه صرف په دې یېرېږي چې جایداد به ترې پاتې شي او بچی به څه کوي او ښځه به څه کوي فقط دغه مشکل دی بس نور هیڅ هم نشته نور هغه خو دا وایي چې زه وایي پلانې د پلانې وایي جنت خو زمونږ دی جنت خو هغه زمونږ دی خو مشکل دا دی چې جایداد به څنګه پاتې کیږي او څنګه به تقسیمیږي دا سوچ کې پروت دی دی لا ښه دی چې په دې سوچ کې دی چې ګناونو به څه کیږي او الله له به څه جواب ورکوي نو د ګناونو د لاسه انسان بیا د مرګ نه یېرېږي ځکه یو یره د مرګ نه د مؤمن ده او یو د منافق ده دا دواړه د مرګ نه یېرېږي خو د مؤمن مرګ د مؤمن هغه یره د مرګ نه هغه په دې نه دی چې دنه دنیا پاتې کیږي دی چې یېرېږي د دې آخرت ته د حساب کتاب نه یېرېږي بس نور مؤمن خوشاله ای مرګ ته په دې چې ملاقات به له چا سره وشي د رب العالمین سره به وشي لکه بلال رضی الله عنه چې کله زن کدنو او ښځې جړل نو هغه ورته وایي جاړه مه سبا له موږ ملاقات به کوو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره د ملګرو سره مؤمن په دې خوشاله خو دې جانب ته چې سوچو کې چې ګناهونه دي نو بیا په یاره کې شي هر چې منافق او دنیا پرسی نو هغه دې مرګ نه دنیا د لاسېری چې دنیا بل نه پاتې شي او دا بس کیږي د بچو دا بس کیږي د خزي دغه غمونه بس الله سبحانه وتعالى دې د مرګ غزن کدن او حساب کتاب دا غینه بعد او څومره مراحل چې الله دې ټول منتصر کړي والله عليم بالظالمين او الله په دې بظالمانو باندې الله یې ماته حقیقت معلوم دي نو بل حقیقت مواوره ولتجدنهم او خامخاتب هم دوی لرا احرص الناس على حیات ډیری رسناک د خلکو نه په ژوند د دنیا په خلکو کې رسناک خلک چې د ژوند ډیری رس لري هغه د اهل کتاب دي د یهود و نصارا ومن الذین اشرکوا او دا کسانو نه چې شرکی کړی دی مشرکان او یهود و نصارا د دوی ټول رس اغه دنیا لپاره او ژوند د دنیا دغه یو چې دم دي چې د دوی په آخرت باندې ایمانونه اغه سي دي نشتی یا کمزوري دي دوی مو چې د دې لکه څنګه چې مخ کې د غایت تیر شو چې دوی ته د خپل اعمال او پته ده مزګه دا غواړي چې مسوګه ژوند مونږ ته میلاو شو په دنیا سره سخ محبت والله سبحانه وتعالى ناشنا خبره کوي يود أحدهم لو يعمر ألف سنة وخي هر يود دوي نارمان چي عمر ورکلشي زركالا چي سو عمر وتميلوشي زركالا زركالا بدي ذكر كودا كناية دا دينا چي دير عمر والي او بعض علماوي چي دي يهودو چي ويوبلت دعا كولنو دا بيوي عيش عيش ألف نيروز یعنی زر کال عمر دی شیستا زر کال نش نو ذکر لیل تا زر کال ذکر کو خو بعد دی خبری تا خو کولاو که هو او رئی وما هو بمزحزحه من العذاب او نده دغ عمر خلاس اون که دلر دا عذابنا ان یعمر که عمر ورکلیشی اللہ وی زر کال عمر بورکو زر کال بده جهنم نبوچ کیسا اصل بنیادی خبر هغه ستا عمل
که عمر دی دیرش کاله تیر کو عمل دی خو خوش قسمت انسان عمر دی سل کاله تیر کو یو نیم سل کاله تیر کو په گناهونو کې او په نافرمانیانو کې دا عمر خو الټه عذاب شو ځکه حدیث کې دا راځي چې په انسانانو کې اوچت او خوش قسمت انسان هغه دی من طال عمره وحسن عمله چې عمر ول الله اوږد ورکي او عمل ول ښایسته ورکي نو ځکه چاته چې دعا کوي چې الله یې دله اوږد ژوند درکړي دې سره وایه الله یې دله اوږد ژوند درکړي د عبادت دپاره چې الله اوږد ژوند درکړي ترې بعضو مشرانو په شان چې کنځلې کوي او بدې ردې وایي او خلک دنه ټول تنګ وي او مونځ اودس نه وي روژه نه وي زکات نه وي عبادتونه نه وي عقیدې ګډه وډه شي اخره خاتمه خرابه شي په دې سې عمر باندې وسه کي په دې عمر نه خو مرګ ښه دی عمر هغه عمر دی چې تېر چا دپاره تېر کړي د الله سبحانه وتعالی دپاره تېر کړي په دې تاریخ کې ما به تاسو ته اوس بیان کړی وو خو خبره به بیا ډېره اوږده شي چې ناشنا خلک دي چې تېر شوي دي چې په لږ عمر کې هغوی څه څه کړي او په هغو کې یو دی سعد بن معاذ رضی الله عنه سعد بن معاذ رضی الله عنه چې کله اسلام قبول کړ ډېر شکره دغه عمر او چې کله مړ کېدو نو دغه عمر تقریبا شپږ دېرش کاله او له بس سیرتونو ولې لږ کم ذکر کوي دمونږ شپږ دېرش شپږ کاله به ووایو دا سړی چې کله مړ کېدو د الله سبحانه وتعالی عرش وخوځېد دا سړی چې مړ شو رسول الله صلی الله علیه وسلم الله ولې په جنت کې د ریخمو یو رومال ورکړی ښایسته او پوره شپږ کاله تېر کړي په اسلام کې بس په دې لږ عمر کې هغه دومره کار وکړو زموږ دا ګیری سپینې شي او لا خپل عبادت نه دي برابر کړي چې نور بله دې څه توره وي هغه عبادت روزمره هغه د ته صحیح نه دي معلوم دا چې لا مونږ دې ته وایي چې عمر دې کم وي چې عمر یې کم وي بیا خو بیا ولا مشران هم وزر ګوري ماشوم دی د دیرشو کالو یو غټ پټ سړی به په دروازه نه شي راننوتی او څه دی ماشوم دې دله نه پوهېږي عقل یې کچه دی د کچه عقل والا خو دې چېرته د مزدورۍ نه منه نه کوو چې عقل دې کچه دی مزدوري مه کوه خو د دین دپاره بیا عقل کچه شو د دین دپاره د بدن کمزوری شو د دنیا دپاره خو یې ویل کان پیدا مزدور ولې دي دغه شان ورته مو ویل کان پیدا د دین دپاره دي چې دوی به دین خدمت کوي د دین به زده کوي د عبادتونه به کوي دې څه ورته چېرته نصیحت وکړه کنه هلته مشکل د مشرانو طرف نه هم دی چې مشران ته له تیزي نه درکوي الله سبحانه وتعالی موږ له اوږده عمرونه راکړي د عبادت او د بندګۍ دپاره او که چېرته زموږ په ژوند کې خیر وي نو الله جل جلاله اوږد ژوند راکړي د خیر د سوال به یې کوي حدیث کې داسې دعا راغلې ده چې الله مالا ژوند راکړي ما کانت الحیاة خیرا لي که چېرته په دې ژوند کې څه خیر او که خیر به کېنی نو بیا په دغه ژوند باندې څه کوي د هغې نه خو بیا څه ښه دی مرګ دې ښه دی نو دا د دوی ارمانونه یې زر کاله عمر وي زر کاله الله وایي زه به یې درکړم زر کاله ولې زر کاله عمر به تا له جهنم نه بچ کړي څه کم عقل یعنی والله بصير بما يعملون او الله لدن كده دا عملونو چې دوی کوي بل کار په دوی کې داو ډیر مختلف روایت راغلی په روان آیت مبارک چې د دې شان نزول سره یو کې دې سره راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو پیر دی یهودیانو خواته ورغه بعض روایت کې راځي عمر بن خطاب رضی الله عنه خبرې وسره شروع کړې نو یو پکې پاسې ورته وي تاسو دا وحي څوک راوړي او ته جبرئیل علیه السلام وایي بس ځکه خو موږ نه مرو کنه دا څوک چې نه مرې د سره ناشنا وزرو نه او چې رسول سمو جبریل آج بس د دې لپاره سمون نه مانه ولی جبریل زمون پلاران ته وکړي زمون نیکونو باندې عذابونه راوستي دې کړ زمون ملګری خو چې دا څوک دی هغه میکائیل دی ارمان چې دا وحی میکائیل راولې نن مونږ منلې دا څه خبره شو
وہی رضی اللہ تعالی عنہ ستے دے سر سکر جی میکائیل روڑی کی جبرائیل روڑی خدا گا اگر چی سڑے خبر نہ منی نہ اگر سر بے زر بانی دی یہ روایت کی دیس رہی چی عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ دا یہود و غٹ علم دس تا پوسون در رسول صلی اللہ علیہ وسلم نو دب کی دا خبر ام کڑی و چی دا وحی سوکر روی جبریل وی دا جبریل دا یہود دشمن دی بیتی دری تا پوسون کڑی و حاصل دا چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا جوابون ورکلو کلیمه ہوئی ندا دیری بازو غصاد توب دی خا قریش وارتا گورا دعائی مختب ای کسوی اللہم انکان هذا هو الحق من عندك یا اللہ کا دا پیغمبر پرشتی ای او دا قرآن پرشتی ای فامطر علینا حجارتا من السما نو پا منگ بانی دا اسمان ندا کانو باران رورا و منگ تباک بس دا ایسا خبر شو دا دوی قوان قلتی ہے پا کار خدای جلی سوی یا اللہ کا حقی نو منگ لتوفیق را کچی وی منو نو یا اللہ کا حقی و منگ تباک نا دا دی مشرکین و دا یہود و او دا باطل پرس و عقل دی زکار پریدی چی او سڑے تے منی تے سی پتونہ کے نن اگا حق قبول کو بے دے باطل پرس شو بے دے کمزور شو نا عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ دا غٹ انسان ہو پاو کہ خوچی اسلام قبول کی بیسے ہوئی ویدا بیدین ہے یوازی بیدین ہے بیدین زویر ہے ناشنا ناشنا خبری دی باطل پرسو سر چی دوی جوڑی بیا پا دی حق پرسو پس ندا دی یہود حال لے سپا خونو چی وحی نمانو نسے ہوئی ویارمان چی میکائیل روڑے بیا مگ من لے خدا جبرائیل روڑے بیا جبرائیل سر زمان دشمنی دا قل تورتوایا من كان عدوا لجبريل سوكتي دشمن دا جبريل عليه السلام فإنه نزله على قلبك بس يقينا ناغن ازل کرده دا قرآن ستا پزلباني ديز كي او خبر پتا دا قل من كان عدوا لجبريل چي سوك دشمن دا جبريل يو پتا خبر بكي دا غصة دا چی سوک چی دشمن دا جبریل اغا تباہ دے اغا حلاک دے ولی وی زکر چی دے جبریل خدا قرآن نازل کرے دے ستا پزل بانی بیذن اللہ و حکم دا اللہ سرا مصدقا لما بین یدی تصدیل کون کے دے دا کتابونو چی مخی دا دین دی و ہدن و ہدایت تے و بشرا للمؤمنین او زیر دے دا پارا دا مؤمنانو دا نمونہ دا قرآن ہدایت او زیر دا مقصر مخی تیر شوی دی پاولانی در سنو کی کلی جمع اصول بین اول دا تفسیر او دا تدبر دا قرآن حال تا منگ بین کلیو من كان عدوا لله سوكتي دشمن دا الله وملائكته يودا غدا ملائكو ورسله يودا رسولان داغا وجبريل وميكال او دا جبريل او دا ميكائيل عليهم السلام فإن الله عدو للكافرين بس یقیناً اللہ دشمن دا کافرانو دے سوک جے دوی سے دشمنی کہ اللہ ویزا وسلم دشمنی کو بل دوی میکائیل ولی دا قرآن نراوڑ نرابشی پس سورت مریم کے وما نتنزلو الا بی امر ربک دا وحی منگ دا چا پا امر سر روڑو دا اللہ پا امر سر دا خدا اللہ کارت بیدلتا فائدہ ہے دا ساتھی یو دا جبریل او بل دے میکائیل او دریم اسرافیل او دی دریم وانو لاللہ جدہ جدہ کارو نور کردی جبریل وحی روڑی میکائیل باران روڑ اول اللہ دا کار دتا ور کردی او دریم اسرافیل نو شپیلی کی پوکے با دے ہوئی او دی دریم وانو لاللہ دی سے کار ور کردی چاگر دا جون سر تعلق ساتھی نمی اسرافیل چیش پیلے ہوئے مڑی برا جوندیش
اسرافیل د باران کار دی نه د باران سره، میکائیل د باران کار دی باران سره ځمکه را ژوندۍ کوي. سړی وایي چې جبریل هغه وحی راوړي، د دې وحی سره خو اصل ژوند میلاویږي، هغه د زړه هغه ژوند دی. زړه ته ژوند او زندگی هغه په وحی سره میلاویږي. هغه به چا راوړه؟ هغه به جبریل علیه السلام راوړه. نو چې څوک د دوی سره دښمني کوي، الله وایي زه ورسره دښمني کوم. وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين. ده كتاب نازل شيء ده الله تربنا الله نازل كده بواسطة ده جبريل نسنگو سرت دشمنيك. حديث كده رزي بصحيح بخاري كده: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. في رواية كده فقد بارزني بالحرب. الله ويسوك چه زمان ده ملگرو سر دشمنيك ده بأصل كي جنگ زمان سرك او زبو سرم جنگ كوم. د الله په ملګرو کې چې جبريل عليه السلام نه نوبه په کې څوک دي چې بل فائده د یو ملک نه انکار کول د ټول نه انکار کول دي. لکه اوس یو سړی دا وایي زه جبريل عليه السلام نه منم او نشتی، نو د ټولو ملایکو نه انکار وکړو. داسې ووایه لکه یو سړی چې د یو پیغمبر نه انکار وکړي نو د ټولو باندې کافر شو. لکه الله سبحانه وتعالی د قومونو تذکره کړې رابش نوح علیه السلام قوم تذکره کوي. الله کذبت قوم نوح المرسلین، د نوح علیه السلام قوم پیغمبران یې دروغجن ګڼلو. نه خو یو پیغمبر راغلی، او پیغمبران به دوی وي نوح علیه السلام یې چې دروغجن وګڼو لکه دوی چې ټول پیغمبران دروغجن وګڼل. نو په دې ټولو ملایکو به ایمان ساتي. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات أو يقينا من جاء نازل كردي تاتا يتنا أخكارا وما يكفر بها إلا الفاسقون أو إنكار نكيد دينا مقرغ كسانتنا فرمان دي أو كلما عاهدوا عهدا آية أو هرك لجدوا إلا وزك أو لوز نبذه فريق منهم نغر زيدا لوز يوردلاد دينا دخوا شكر دي يهود چه لوزونا لوزونا ماته خما دينك جي كم يهود سيدو دي لوزونا مات كده در رسول سر معاهده وكده چی منگ با مدینه که اوسیگو خو رسول سمتی لطا با اوسیگی خود دادا شرط تیگوره دشمن چی عمله اکلا پا منگ بانی نتا سبرچا سر ودره گی زمنگ سر با ودره گی زمنگ خلق با تنگوی نه او داسی شرطونه و تولی که لوزونه اوشو دوی ماد کن آقا لوزونه یو قبیله و خاندان را اوله گیدو کوشش وکړو د رسول الله سلام د وجلو او چا سره چې لوز کړی دی هغه وجلي. دومره بدتمیز او بدکردار قوم و ده. ادویم د مسلمانانو زنانې تنګوله په قوم کې وکړه زنانې تنګوله. رسول سلام چې خبر شو هغه ټولې څه کړو ویې شړل. او دا کوم یهود دي؟ بنو نذیر بنو قینقاع غدی چی در رسول سن دو وجلو کوششی کلے او بنو قریضہ غدی چی کلا خندق غ جنگ راغی او دا بہر نطول کفر و شرک راغی او مشرکان و کافران و بمدینہ بانی عملو کرد دویم دا غوی مرستو کلا ملوزین ما تول در دوی عدد ذکر اللہ سبحانه وتعالی چی کلم دوی لوزو کی یو دل آغا لوز غزار کی بل اکثرهم لا یؤمنون بلکہ اکثر دوین ایمان نروڑی ولما جاءهم رسول من عند اللہ او ہر کل چراغ دویت رسول لطرف دالانا مصدق لما معهم چی تصدیق کون کے دے دا کتابنو چی دا دوی سردی نبذ فریق من الذین اوتو الكتاب وزار کو یو دلی دا کسانونا چی ورکڑے شوی دے ورت کتاب دلت کتاب نا کم کتاب مراد دے نا
تورات نبذ فريق من الذين اوتوا الكتاب دي اولني كتاب كي تورات مراد دي غزاري كو يو دلي دا آغا چانا چه ورکره شوه دي ورطا كتاب يعني تورات غزاري سكو كتاب الله كتاب دالله دا وس كم كتاب دي قرآن دي او بعض علماء چه دم تورات ورکره شوه دي ورطا تورات خودوی شاعت غزار کو ام پا دی تورات که دی پیغمبر صفات تی دی پیغمبر نمونه دی دی پیغمبر حالات تی دی غوانه من الناغ تورات شاعت غزار کو وراء ظهورهم رستو دا شاگانو دا دوینا شاعت غزار کو كأنهم لا يعلمون گویا که دوینا پویگی زانی دی سکو لکه دوی چی؟ نبوی خد دای غزار کو دا غیب بدل که دا جادو مادو بیڑی رکو اخپل تورات پریخو دو قرآن خوی پریخو دو پریخو دو خواکم کتاب دعوه چی که غیم پریخو دو دا یهودو با دا کود موڑی و دا منتر دا شین دیر کول زکر پر رسول سم بانی چی جادو شی و ناغی کمی خزی کرو یهودی کرو انو پاو که دا جادو مشهور او دا دی جادو دا ناس دا عرب تی متاثر حالتا عرب سر خوی سم نو کنه دی با جادو ما دو که با خم متاثر جو بی دا خلق دا اللہ خاص خلق تی کسی خواه ناغوی دیسی با دی خپل دا غکی راوست دا چلونه بی کول دا خلق متاثر کرو لکه زمان با ملکونو کم دیسی کیی دا کودو منترو والا و دا دروجن چی کمی دی با دی جادو ما دو و با دی شنو بانی دا خلق کنٹرول کردی دا خبر من کولا چی دا دوی اغا اصل دین پر خود و پس بس روان شیو پا جادو پسی نزک اللہ دا خبره کی واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان او دوی روان شو باغ سپسی چل وستل بشیطانانو پا زمان دا باچائی دا سليمان علیہ السلام کی وما كفر سليمان او كفر نوكره سليمان عليه السلام ولكن الشياطين كفروا مگر شيطانانو كفر كړو نو دلته مفسرين وګدي خبري لیکي حاصل دغه ټول غټو خبرو داري چې د سليمان عليه السلام په زمانه کې بعض شیطانانو او بیدینو دلی جادو او د کوډ منترو د خبرې به نشر کولې نا خو زورور باچا وغه ټولې ونیو او هغه کتابونه یې څه کړو هغه یې ترې واغستو هغه د خپل تخت عرش لاندې هغه خخ کړو کله چې د سلیمان علیه السلام وفات شو نو دغه پیریان او دغه شیطانان دې خلکو ته راغلو او ورځ تاسو یو ځای وښیو سلیمان علیه السلام کې اخر څه کمال و چې په تاسو ټولو یې باچایي کوله په ځناورو یم باچایي کوله په سیلۍ به هغه سفر کوو دا څه وجه وه راشي هغه راز درته وښیو تلې دغه ځای په کنسته یې دا کتابونه راوتې وي دا یې راز دی په دې جادو به هغه عمل کو نو سلیمان علیه السلام یې ورته جادوګر ثابت کړو الله دې ځکه وایي چې دوی خو روان وو په هغه څه پسې چې شیطانانو به لوستل په زمانه د سلیمان علیه السلام کې چې هغه کتابونه سلیمان علیه السلام بیا د هغوی نه واخېستو هغه خښې کړو دوی په هغه جادو پسې روان دي بیا چې دا کتابونه راښکاره شو او سلیمان علیه السلام خو مړ شوی دی په خلکو کې مشهوره شو چې سلیمان علیه السلام څه و هغه جادوګر و ذكر الله دي ذكيوتي وما كفر سليمان دا كفر سليمان عليه السلام نري كره ولكن الشياطين كفروا دا كفر شيطانان وكره سكفروا يعلمون الناس السحر خوب خلق جادو دا آيات لغا ترجمك وبابل جادو مسألة إن شاء الله بيانك وما أنزل على الملكين او هغه سبې خو چې نازل کړی شي او په دوو ملایکو باندې ببابل په بابل ښار کې هاروت و ماروت چې هاروت او ماروت د دوو ملایکو الله را لېږلي و بابل ښار ته بابل ښار په کوم ځای کې دی په عراق کې دی دا یو فتنه وه الله را لېږلي و دې دپاره چې د دې خلکو د ایمانونو امتحان به وشي
نو دی با ادوان با داغ خار کیو چی سوک براتو دینا با جادوی ازدکو نو دی با تاول نسیتو که جو گره ازدکویی ما نه نه منگا بیام ازدکو جو بیام ازدکو نو پتا اولا گیتا پر امتحان کی کن سلو چی دستن که دیش گر که باز علموی چی دا ملائک نوو دا شیطانانو دا کمزور خبره صحیح خبرم داد چی دا دو ملائکو اللہ را لگلو دیده پار اول اللہ را لگلو دیده پار دا اللہ امتحان جا وسی سلی دا سوالوم کولی چی ابلیس چی کلی سجده ونا لگو لادم علیہ السلام تا نو اللہ اولی دا ابلیس نا ختمو ختمو لیشو کنیشو ختمو لی ختمو لیشو پری خود دیده پار جزمان دا امتحان پکی واقستیش خا شراب سدی حرام دی نور دیسی ده نشی ورکون که شی ناغسه دی خوشتی پا دنیا که شتی که نشتی شتی نیو سلی با داوی چه اللہ حرام وول نو دنیا تی ولی را لگل جواب داده چه که دا دنیا که نوی بیا خوستا دا ایمان پتن لگه دا دنیا تا اللہ دیده پر رو لگل چستا دا ایمان بکی رخ کارش چه او شراب شتی او پلانش شتی او پلانش شتی اللہ وی نجده بولا نورسی شتی نجدی بولا نورزی دیزی که دا ایمان پتلک نا دا دو ملائک هاروت و ماروت اللہ را لگلو دوی بخلکو تا جادو خوو مسوی اللہ وما یعلمان من احد وغوی بتعلیم نورکو هیچاتا حتی یقولا تردی چی اوبوی دوارو انما نحن فتنا یقینا منستاسو دا پار امتحانیو فلا تكفر نكفر مكوي بكولو دجادو سرا او تخسا با خبروك چه جادو با ما ازدكوي داخو كفر دا يعني سوك ازدكيو خبر وازش او دومر سپا با يتوي منگ دا امتحان دا پار راغ ديو دا جادو دا مسألة الحمدلله ما دا مسألة منگا پا عامو درسونو کی تفصيلا بيانا کرده او پا دي بانزما تفصيلی بيانونشتا غواه وره تقریبا سلور بیانونی که سودی ناغر طول ووری حالتا مخد تفصیل کرده او دا دورت دم دا دیسی احکامو دا مسلو دا بیانوی دا پار خود صرف دا اولنی سپاره پورکوم دی دا پار چی دا باز ملگرو دا شوق دا چی دیسی دا پورای تونه دی ویلش نصرف دا یو سپاره بی پورکو بیا با انشاءالله دقشان منز که چی کوا مسلو رازی دا غیب تفصیلی حکم بیانو او تفصیلی خبر دلتا مسئله دا جادو دا اولنی فائده پا دیزی که دایا دا ساتی او حکمت چی کلم سوک دا وحی نمخ والی او وحی پریدی اللہ مصروف کی دا شیطان پا خبرو کی یهودو دا وحی نمخ والو پس کی اختشو پا جادو کی اختشو هر کل جتے اوشے پریدی جاغتا لفائدہ در کئی نو دا دی پا عکس بانی پا دیسی شکی و مسروپشی جاغبتا لنقصان در کئی دا فائدہ اہم فائدہ گر یاد سات چاچ قرآن و حدیث پر خو دے اللہ پا دیسی کار کے مسروپ کڑے جاغی دلس ہوتا نقصان ملاوشے او چاچ حق پر خو دے اللہ مسروپ کڑے پا سکے پا باطل کی او دیزن دا فائدہ غستے کی جادو آغا منترو تاوی او آغا کودو تاوی او آغا لوگو تاوی چی دا جادوگرانی کئی او آغا کفریات او شرکیات پاک استعمالی چی اگر شرط خلاب چی او دا جادو پر تعریف کیم علماء اگدو تعریفو نکلی تکی چلتا با جادو کی کارو ندیر کی او حکم دا جادو چی دن آغا کفر دی سوالی تا پوسو که جادو کول سنگی دی کفر دی دا دی آیت نسابی تی وما کفر سلیمان سلیمان سلام کفر نیا کرد که جادو کفر نیا نصری پا اللہ داوی لیوی چی جادو ندے کرد یا ندے خول سلیمان علیہ السلام خودی سیوه نیوی وی جادو ندے کرد چا سلیمان علیہ السلام ولیکن شیطین کفر شیطانان کفر کرد بلا مسلم پا دیزی که دا ثابت شوا چی دا جادو ازده کولم ناروا دی زکی چی دا ملائکو بسووی وی منگا امتحانی و میزده کوئی دا جادو کفر مکوئی
ځکه چې دا جادوګر چې دی دعوه کوي د علم الغیب، او علم الغیب خاص دی په چا پورې؟ په الله سبحانه وتعالی پورې. بله مسله د دې حقیقت شتي، بعض ګمراه فرقې چې هغوی د جادو د حقیقت نه انکار کوي، او د قبر د عذاب نه انکار کوي، او نظر د لګېدو نه انکار کوي، او د دجال د راتلو نه انکار کوي، هغوی ټول د عقل له سره دې خبرو نه انکار کړی. عقل چې عقل دا خبره نه مني. بل هغوی دا وایي چې موږ موحدینو، موږ توحید والیو، او ته چې دا وایي چې جادو اثر وکړو نو جادو دې شریک کړو چا سره؟ د الله سره دې شریک کړو. توحید به منی، خو توحید به په هغه حدودو کې منی کوم چې د الله ښوولی، ته به د حد نه نه وړې. نو د جادو حقیقت شتي اثر کوي، او اثر په حکم د الله کوي. نو بیا ورته څنګه شرک وي؟ که موږ داسې ویلی وای چې جادو اثر په خپله کوي، نو بیا به داسې بیا به شرک وي. خو موږ دا جادو اثر په حکم د الله کوي، او چې کله الله نه غواړي، ډېر خلک دي چې په هغه باندې جادو کوشش شوی دی خو جادو پې نه دی شوی، کوډې پې خلکو کړي دي، یو شی بل شی نه دی شوی، الله نه دی غوښتی. او د هغوی سره په دې باندې هېڅ دلیل نشته، هېڅ دلیل په دې خبره باندې اوسه نشته، صرف عقلیات. او زموږ سره پېښه واضح دلایل دي، لکه الله سبحانه وتعالی سوی په دې آیت کې مخکې: فيتعلمون منهما ودي بزدك ولد دغاد ملائكنا ما يفرقون به بين المرء وزوجه أغس تبيل كن بيرا وستو باغي سرب ميز دا سري أو دا خز داغكي خز الخوان بمنز كي بي بيلتون را وستو دا دليل لتي جادو أسر كي كأسري نوي نبي سنگ الله ويجي بيلتون بيرا وستو ورسلی بدی کنه. خا په سوره الفلق کې الله سوی: ومن شر النفاثات في العقد، یلا ز پنانی سم پتا پوری د پکو کون کو نه بغوټو کې، یعنی کې خزی چی دا غوټی موټی دا کې پکی بکې دا کوړی کې، نو یلا مات ساته خچ اثر نه کین، بیا ولید دعا مو غواړو. دریم موسی علی السلام په مخ کې چې کړه جادوګرانو پڑی گزار کرد، پڑو نسی جوڑ شو ماران، یخیل الیه من سحر من نها تسع، اگه تخکار شو اگه و تسخ کار شو ماران و تخکار شو اثر نکنو ده تسنگ ماران اخکاری. نو دیر اگه دنزو پا دی مسئله کیو دا مگه تفصیلن بیان کردی دا پا عامو درسون کلتے ووری حاصل دا شو چی جادو حقیقت لری اثر کئی پا حکم دا اللہ، او چا اللہ ونو ولی اثر نکی. نقصانات ډیر دی په دې کې. دې ځکه یو نقصان الله دا ذکر کو چې فرق راولي د خزي او د خاون په منځ کې. دا غټ کوشش دی د شیطان، ځکه حدیث کې راځي په صحیح مسلم کې، دا حدیث ته جابر رضی الله عنه چې ان الشیطان لا يضع عرشه على الماء، شیطان د خپل کرسی د خپل تخت په اوبو له پاسه کې دی بغې ناسي، مشر شیطان چې او دا کشران پو ڈیوٹے ہو لگے زیتا سولار شی بیچی دی واپس رہی شی یووی مادہ اکڑا بلوی مادہ اکڑا آری اتوی مڑا سکار دینا ریک کرے ایو پا کرائی شی ون ختم پا پلانی پور ان ختم تردی جاگا و خزم جدا کرو ویٹا پای کی نیی دیزان سر وی کارتا کرے شیطان دا خوا خی دا کورونو دا ورانی دا دا خزی و دا خوان پا منز کی جدائی رات لے دا شیطان دیر زیاد خوا خی. او زمانگا پا معاشره که هم دا قصه دیری شوی دیری دیری وجی دی، یو وجه دا دیر علماء حق پتول حقی نده بین کرده عوامت، او که دا اول ورزی نده حق بین شوی چی دا جادوگری و دا کود منتری دا شینه منده دا کفر دیده پا اسلام که نیشتی نوی سوک بولا نویتره. حدیث کې درځي رسول صلی الله علیه وسلم چې څوک په کاهن په سیلار په کوټګر په سیلار د پالونو مالونو چې ګوري په دوی په سیلار او دا خبره ول رښتیا وګڼله د کفر وکړو. او سره ودا زول خبره نه منم، تجربه کو اسی ګورم چې دې سوي
رسول صلی اللہ علیہ وسلم جدہ سلوی خروجی موز نقبلی اسی چی اوری سلوی خروجی بدی موز نقبلی نو چی سوک لال و خبر ولا اومنلا دہو کافر کی سوک لال خبر نمنلا خواسی اورم سلوی خروجی موز نقبلی ہاں دا آغا سلی دا پارا جائز دی چاگا علم دا و دعی دا و دا دوی حقیقت خلکو ترخ کارا کول غواری کدی دا دوی پروگرامون گوری یا خوال عزیز تا پویسون دا که دا جائز دی لی ضروره زورت تا پارا لیکن چی دی دا حقیقت دا دوی دا ترخ کارا کول غواری لازم با دی دا اوی خوال عزیز چاگا یو پیجنی دوی سسا کئی چی بے خلکو تا بیان او دا دوی دیر ناشنا طریقی دی چاگا منگا بیان کری چی سس طریقی دو کئی دا پیریانو خدمت دوی سنگ حاصلی او دا آغا وقت پوری شیطان دا دوی سر مرست نکی چی سو پوری کفر نکڑی دا جادوگران کوڑگر چی دوی سر دا غی دا شیطانن وسری دا شیطانن وسر ایسی مرگری چی موتا سر وی نمرگری کی خودی کفر کڑی زک پخپل جادوگران نوی شوی دی انترویانی دا غستی شوی دا غودا خبری کری ایوی ما تی دا ویلو چی زبستا مرگرتی علکم چی کلت دا قرآن دا حیز پوی نبانی ولیک ایما ولیک ایوی نیولو ناغبیا دا کسان زن سر بوتلو ایو پڑے پا دی کڈر کیو کم چی پا دی باتروم کی دن نئی او پا اوسل خانه کی نا پلش چی وطاوی پا دی کیو پڑو اگر او چد کن اگر تا قرآن پا پڑی کی قرآن تللو وی دا ما تری شیطان ویلو چی دا قرآن دی کڑر تا غزار کدی که زونه که زبستا مانگرهش یا ورطوی چی تووی چی دا موز نیشتی دا گوره معمولی خبر نه چی تا دیسی وی کنه چی دا موز یو یو دا مازیگر موز پا اسلام کی نیشتی دا سلیسه شو کافر شو دا سا معمولی خبر خونه نه دا آغا وقت پور خودی سر شیطان ملگرتیا نکی بلا دا شیطان دا ملگرتیا اثاراتم دا دوی پا دی مخونو خکاره کیگی خو دا عقل خاون خو دا دوی خوال نزی که دا عقل خاون خو دا هر سیدی دا دوی دا شکلو نمیدی دا شیطانانو پشان دا جادوگر دا کودگر دا کاهنان دا ترویتیان دا طول دا دوی دی مخونو بانی اغا طور تیریخ کاری چا اغا مؤمن پیجنی چی دا مخ دا اللہ دا ولی نشکیره دا مخ دا رشتین انسان نیشی که دا دروغ جن انسان دا دو کباز دا سسی ندی کردی زنگ پا دی ملکونو کی روزانه مونگ دا ویڈیوگانی اینو نو اس خوارس خلقو ولید دا دو که دلا که نو دی خواه تطلع او خبرم منل کفر دی خپلو کورونو که دا مسئله بیان که خپلو ملگرو تا بیان که چی دا قصی ختمیش نو یو وجه ما داوی چی دا ولی دا خبری علتا دیری دی علماء دیر بلکه بعض علماء با که بخپلا سدی با که بخپلا مبتلا دی اگوی کارو بارس بحر با دغل اگه دلی دا دبی بیزونن کلی بوکس بیلگه ولی دیتا پیسی ها چودی بکسیت ابل ازم بکی یولی دو چی سنگ رانن و تو مولی سب سر خبری شروع کرسو پیسی یولوا چوالتا خبر داریک شروع کر پلانی سے پنوم وہاں چھو خواہ گو سر قبر اول دا پنوم پیسے کی دے ایسے خوکار نکی تس نظرانہ صدقہو کا لکا گاڑے دے بغیر دے پیٹرولو نا نچھے ری نا غریب پیسے لگی راوڑے و توی چی سیب ماسر و دغا لگی پیسے لے بدا زد دا خود دغا پورے کار زر و کار لیٹ پورے خبر خود دا زوروا چھو دا کار بیا لگ لیٹ دا کیسا خوزی تا وروا چوا دا خبر تو وروا کار بودی بیا لیٹ کی ہوئی اسا خیر ہوتا وروا دا گوی اس پا کسا خیر دا پیسی وزا را وڑا ما خودل ترازوی چی تق و پلق کاروش او تا جی کار بلیٹ شی زوی وروا چوا سی چل با کهو دارا دا دا جی ظالمان دی ام دا خلی دا کم چی پسی زی دام خدی چی دا چلو سر کسی که جی مونگو تا حق بینو دیو بسی ورشی اب او تا جی بس تدی سی کارو کا چی پا ماس پخین کی پینزه منگکان بملکی خوز دا کار خواغه نیشی کوله پینزه منگکان بکم جن رو دی او پا ماس پخین کی خوز دی بلو از راشی جا خو پا دانوی چی کوله نشن بس سیده من بسی چلو گو باقی بیا خرچه لگر دیر راشی
خیا بود دی سو چیز صحیح دا دا دوی چې ما کوم تعالی درکړ د به الا سر کی چې تاسو اسمان ته نه ګوري تب یو میش پورا اسمان ته نه ګوري لازم په پیوږي کې نظر پوری وسی دی بیا لړ شي وفته وفته به سر نه کې تب وی کتلی اسمان ته دا نه منو خبره چې شړې دی وفته و اسمان ته بالکل نه ګوري خطا خوشی کې نه ګوري هغه یو جیو بیا خلی چنګی کړی ویره رواني دا خو استاذ غلطی ده ولی دې کته دا بس بل د وای ولی ګور دې قصې به اخلاص کو هغه بلګا سي ابو ګرانی یا بوته سید لړشه په لختی بناوړي په څه بناوړي اوس هغه مړه کو ټول لختی دی ولی دې ودش چرته یو ورځ غریب خپل دې شو ورچته وکي کړه کې راځي شو ته ورس چرای شو کارونه کوي ته وړي دلې دا قصه به ته خیر او دا خپل کاروبار دلته یو کس دلته ابدي سي اوس وتلې د ملک ته نهایي ابدي سي دا غاړه چول د مونه مونه زو پیریان لري کوم زو دا لري کوم دغه لري کوم یو کس به زو خوان راغله نو سره پیریانو مسله وي ته به 15 چرګان راوړي کورنی او تک تور سو چرګا 15 کورنی څومره دې چې د سعودي کورنی نه ملایي کنده د سره شي پینځه برابر کور دی او تور د خلک کور راوړي چې دا راوړو غړ پروګرام وکي او خان دی بده عوامو پورې د کمی چې خو لري وي څه خما قلان دی وي د نعمتونو د تیم مونږ خرو عزت مولم خراب کو دین مولم خراب کو پیسې تیم مونږ خوړې عقیده ولم مونږ خراب کړ او بیا په مونږ مهم دي ما خبره دا کول چې سو پورې چې شیطان مرسته د دې سره نه دې دا کار کولې نشي او شیطان داغه وخت پورې د سره مرسته نه کوي چې سو پورې ده کفر نه کړل الله سبحانه وتعالى دوی مونږ ساتي ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم او دوی بس د کول هغه څه چې نقصان به ورکو دوی ته او فائدہ به نه ورکولا په جادو کې فائدہ کم زیږي ولقد علموا لمن اشترى او یقینا دوی پویدل چې چا واغستو دا جادو ما له فی الاخره من خلاق ان بیا غلرا په اخرت کې صبرخه ولا بئس ما شروا به انفسهم او خامخا ډیر بد دی هغه شی چې دوی خرڅ کړی دی په هغه باندې ځان خپل لو كانوا يعلمون ارمان کدوی پوی دے مخکلوی ولقد علمو دوی ته پتا ودلته ارمان کدوی پوی دے عمل یې پینا کو او په علم باندې عمل نکول دي چې دې لك علم جو سره نه یو سره دې ډیر کتابونه ویل عمل پینا کی الله کمثل الحمار يحمل اسفار لکه بخر باندې چې بوج کې کتابونه به سپوې ولو انهم امنوا او کچرت دوی ایمان راولې و واتقوا ويردل و دلنا لمثوبه من عند الله خير وخامخ بدل دل د طرفنا غروا د دوی د پاره لو كانوا يعلمون ارمان کدوی پوی دے بدی یو سل دری نمبر آیت باندې درس ختم کو او د جادو سره نوري مسلې دي چې هغه تعلق ساتي ان شاء الله هغه به په سبانی درس کې بیانو الله سبحانه تعالی دې موږ له توفیق راکړي قران او حدیث باندې عمل کولو او الله سبحانه تعالی دې موږ په کې په قران او حدیث باندې او الله سبحانه تعالی دې موږ له مرګ په وخت کې راولي چې الله سبحانه تعالی زموږ ناراضي هذا والله اعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين